خپلو پولیسوالو شهیدانو ته دا درې شعر زما د طرف نه ډالۍ وي چې لاړې شهید شوې د وطن په نوم قربان بچیا په زړه دې وړې دې زما هر یو ارمان بچیا چې په وردۍ کې چېرته څوک ووینم کور ته راځي زړه رانه ټوله شپه نیولې وي خفګان بچیا چې په وردۍ کې چېرته څوک ووینم کور ته راځي زړه رانه ټوله شپه نیولې وي خفګان بچیا ستا په سینه کې ملډکې هم د شمارلو نه وو چې د کټ سر ته دې ولاړو ډاکټران بچیا او چاویل نن بیا په پېښور کې دماکه وشوله چاویل نن بیا په پېښور کې دماکه وشوله خدای خودی تا ساتی په حبس او امان بچیا ما در تټول عمر د ګلونو خار ویلې د کلام پیر زوشي په بمونو پېښورا ستا تصویر می تل د زړه پوران کور کې ساتلې دې کلام پیر زوشي په بمونو پېښورا ما در تټول عمر د ګلونو خار ویلې د بمونو پی خورا.